سلام علیکم یارانو دا وخت په کلی کې ډیر بوره حالات دی، بیا باران شروع دی. دغه دا مین روډ دی چې دا وخت د ګنډر شکل پیشوي. حالات ډیر زیات سید دی، علاقه یې ډیره زیاته متاثره کړه. داسې بارانونه، داسې چریانې، دا ګورې مین روډ دی، د کاکازۍ مین روډ. دا هغه دی دلته بیا اوبه راغلې دي، دنیا دلته راوتلې ده. الله دې خپل فضل او کرم کوي. دا وګورئ بل لوی پل، دا ریلوی لاین چې کوم دی، د دې پرې دا اوبه رارسېدلې دي. وګورئ دا بالکل دا ریلوی پاټک چې دی، دا یې متاثره کړی دی. ډېرې غچ غچ خرابې یې رسولې دي. دغه مخامخ چې کوم کور دی، د تور بازک، دا مکمل تور پر تباس، داسې توپ تباس لکه څنګه چې امریکا را ولاړه شي بمبار وکړي. دا وګورئ، دا کورونه مکمل تباه او برباد شو. دغه دا کندي و، دا چریانې دي، کندي و چریانې دي. دا د نوي کلي د تور بازک کور دی، دی مکمل تباه او برباد شو. دا دا تور بازار کورونه دي، دا مکمل تور په تباس. دا دننه دغه حالات دي. مکمل تباس دغه د علاقې حالات دي. بیا اوبه راغلي دي، دا علاقه ګرد اوبه مخه اخیستل.